سلامونه او نیکې هیلې. چپتن میډیا ته ښه راغلاست. په دا خپرونه کې موږ تاسو ته درښیو چې څنګه کولی شو خپل 4000 ټایم واچ تکمیل کړو. 4000 ساعته ټایم واچ دی یو له مونټایزیشن له عواملو څخه دی چې د هغه په واسطه کولی شي زموږ چینل پیسې وګټي. نو که غواړئ چې د په باره کې پوره معلومات ترلاسه کړئ او خپل هغه 4000 ټایم واچ په نږدې ترینه ورځو کې ترلاسه کړئ، پس د ویډیو تر اخره پورې زموږ سره پاتې شئ. ښه راغلاست دوستانو. نو موږ کوشش کوو په دا خپرونه کې تاسو ته هغه شان دروښیو ډېر لنډه چې د هغه په واسطه موږ کولی شو خپل 4000 ټایم واچ تکمیل کړو. لکه څنګه چې تاسو پوهېږئ له مونټایزیشن له یو عامل څخه دا دی چې تاسو خپل 4000 ټایم واچونه باید پوره کړئ. 4000 ساعته ټایم واچ ډېر مهم دی ستاسو لپاره چې تاسو کولی شئ د هغه په واسطه سره خپل چینل مونټایزیشن ته نږدې کړئ. دوستانو دغه 4000 ټایم واچ په دې معنا نه دی چې تاسو یو ویډیو یو مشهور ویډیو راواخلئ هغه په خپل چینل کې سره یو ځای کړئ، بیا د هغه په واسطه سره 4000 ټایم واچ ترلاسه کړئ. سمون چې هغه مو ترلاسه کړئ بیرته د باندې یوسئ، نو په یاد مې وي چې سبسکرایبرونه مو ټوله د باندې ځي، ویو مو د باندې ځي او هغه ټایم واچ مو بیخي مکمل اسپیري پاکیږي. نو په یاد مې کوشش وکړئ چې د خپل ویډیوګانو څخه د 4000 ټایم واچ پوره کړئ. دا په دې معنا نه لري چې 4000 دقیقې تاسو په خپل ویډیوګانې جوړ کړئ تر هغه مهاله پورې دا پوره شي. نه، داسې معنا لري چې یو ویډیو دی 4000 کسانو وکتل، که 1 دقیقه ویډیو یا د 2 دقیقو ویډیو د 8000 ټایم واچ کې ټایم واچ پوره شو. نو موږ اوس کوشش کوو تاسو ته هغه قوانین هغه اصول دروښیو چې د هغه په واسطه کولی شو چې خپل 4000 ټایم واچ تکمیل کړو. نو لومړی تر ټولو زیات مهم په دې دی چې تاسو خپل باید ویډیوګانې پابلیک وي. پابلیک په دې معنی چې یعنی د عام د خلکو لپاره وي، د عام نشر ولري، یعنی ټول کسان کتای شي دغه د ټایم واچ یعنی د ویډیو هغه ساعتونه چې خلک ګوري هغه ستاسو په ټایم واچ کې حسابل کېږي. کوچني ویډیوګانې یا د لنډ ویډیوګانې دا ستاسو په ټایم واچ باندې نه حسابل کېږي. امکان لري چې تاسو یو کوچنی ویډیو جوړ کړئ چې د 1 دقیقه څخه کم وي، هغه 15000 کسان وګوري، نو تاسو به وایئ چې دا دی ولا زموږ د خو پوره نه، دا خبره نشته. یوازې د غټ ویډیوګانو لپاره دا ټایم واچ په نظر کې نیول کېږي. دوهمه موضوع چې ډېر زیات مهم دی، تاسو باید د محتوا یا هغه موضوعات یا هغه ویډیوګان چې جوړوئ د هغه په باره کې باید تاسو یو مخصوص استراتیژي ولرئ. د هغه استراتیژي د پیدا کولو لپاره لوړ موږ تاسو ته یو لینک ایښی دی، د هغه په واسطه تاسو کولی شئ چې هغه استراتیژیانې زده کړئ او د هغه په واسطه خپل د ټایم واچ تیر کړئ. درېیمه استراتیژي چې ډېر مهم دی د ټایم واچ د اضافه کولو لپاره باید تاسو هغه ویډیوګانې مصرف کړئ چې هغه ته وایي زرغون ویډیوګانې. زرغون ویډیوګانې په دې معنا دی چې هغه تاریخ نه لري. که تاسو مثلا یو خپرونه پر مخ بیایئ چې هغه د خبر وي، خبر یو ورځ 2 ورځې خلک خوښوي، 3 ورځ خلک نه خوښوي، نو دا ویډیوګانې ولو چې ونیسي که ونه نیسي نو د ټایم واچ لپاره ګټمن نه دی. یا مثلا تاسو یو تخنیکي خپرونه پر مخ بیایئ د یو تخنیکي خبر په باره کې تاسو معلومات ورکوئ چې هغه خبر شاید 2 هفتې 1 هفته لپاره وچلېږي، پس له هغه څخه کار ونه لري، نو په راتلونکي خلک دا ویډیوګان نه ګوري. او که غواړئ چې ټایم واچ مو ژر تکمیل شي باید تاسو هغه ویډیوګانې جوړ کړئ چې همروزه د خلکو په درد خوري. څلورمه استراتیژي چې ډېر زیات مهم دی هغه د لایف څخه دی. که تاسو غواړئ چې خپل ټایم واچ ډېر ژر تکمیل کړئ نو باید په میاشت یا په هفته کې لایف خپرونې ولرئ. تاسو وګورئ که چیرې مثلا تاسو 1 ساعت لایف خپرونه لرئ، 100 کس تاسو هغه لایف خپرونه وګورئ نو باعث کېږي چې ژر ستاسو ټایم واچ 4000 ته ورسیږي. پنځمه استراتیژي چې ډېر زیات مهم دی د ټایم واچ د اضافه کولو لپاره باید تاسو د انتشار یا د نشرولو د ویډیو منظم وخت ولرئ. تاسو شاید په هفته کې مثلا 2 ورځې یا په هفته کې 2 ویډیوګانې ډاونلوډوئ یا اپلوډوئ، بیا مثلا په هفته کې 4 دانې یا ګای وخت مثلا په میاشت کې یو ویډیو چې دا باعث کېږي چې ستاسو ټایم واچ تکمیل نه شي. او که غواړئ چې مثلا ستاسو ټایم واچ تکمیل شي او ستاسو سبسکرایبرونه او ستاسو ویورز ډېر زیات شي نو تاسو باید په خپل انتشار کې منظم وخت ولرئ. شپږم استراتیژي چې ډېر ستاسو سره کومک کولی شي ستاسو ټایم واچ ته زیاتولو لپاره باید تاسو د خپل د ویډیوګانو آمار او ارقام وګورئ. دا په دې معنا باید تاسو خپل یو ویډیو چې نشروي د هغه باید وګورئ چې په لومړۍ ورځو کې، په 3 ورځو کې، په هفته کې، په میاشت کې څونه ویو یې لیدلې. یعنی هغه کسان چې تاسو ویډیو یې کتلې کمه ثانیې ډېر خوښ کړی دی، یعنی مثلا اول 10 دقیقې، 15 دقیقې، 4 دقیقې، 3 دقیقې، مثلا آخري 100 دقایق یا د منځنۍ 100 دقایق، په دا سره تاسو کولی شئ خپل ټایم واچ تیر کړئ.
نو په یاد وي چې باید خپل آمار ارقام همیشه خپل ویډیوګانې وګورئ. زموږ د نن هفتې خپرونه خدای دې وکړي چې دا زموږ ویډیو ستاسو خوښ شوي، لایک، شیر او کومنټ مو یې نصیب